لکه تیاره چې په سحر بدلیږي دا بازی خلق دومره زر بدلیږي لکه تیاره چې په سحر بدلیږي دا بازی خلق دومره زر بدلیږي دنیا بدل شو پروا نه لري خپه پدې يم چې دلبر بدلیږي دنیا بدل شو پروا نه لري خپه پدې يم چې دلبر بدلیږي په هغه خپل سترګو مته روزا چې په هر زم کې نظر بدلیږي